د پسرلي پر راتګ او د موسمي بارانونو تر ورښت وروسته دلته د لوګر ولایت د مرکز پل علم بازار کې زرګونه میوه لرونکي او نامیوه لرونکي نیالي او ښکلاییز بوټي د پلور لپاره ایښودل شوي دي. ورته مهال د نیالیو پلورونکي په دغو ورځو کې د نیالیو بازار په غوړېدو خوښ دي او له هیوادوالو غواړي چې د چاپیریال سمسورتیا او د هوا پاکوالي په موخه یو نیال وکري. هر کس که میفهمه نیال زیاد میبره به خاطر که باران نشد وطن شد سرسبز میشه، امنیت است دیگه. انشالله که فروشات مم خیلی دست پیشنهاد خیلی زیاد است. دی مثلا زردالو دی، شفتالو دی، آلو ده، گیلاس ده او مڼه ده او داسې نور بعضې شیان چې دي دغه ټول فضل د خدای د ډېر ښه خرڅېږي. او د بلخوا د نیالیو اخیستونکي هم سږکال په لوګر کې د پخوا پرتله د نیالیو د بیو ټیټوالی تاییدوي او د میوه لرونکو او نامیوه لرونکو نیالیو د کار پر زیاتوالي ټینګار کوي. نیالګي اخلو وطن آباد پوه شي، خلکو ته دا خواهش ده چې نیالګي واخلي او انشالله کال آباد موږ ډېر خوشحاله یو. امن هم ده. ما خیلی خوشحال هستیم بخش مردم. یعنی میگیم که مردم باید وطن خود را سرسبز کنیم، نیوالا را بوشونیم. نیوالا مفاد داره، فایده داره. باش ټول نو دا هیله ده چې نیالګي واخلي او یې کري. دا وطن زرغون چې خپله جمع بادام او د امیري زردالو ونیسته دا شوقي اخلم. دا په داسې حال کې ده چې سږکال د لوګر اوسیدونکو سره د ځایي مسؤلینو له لوري هم په دې ولایت کې شاوخوا 400,000 میوه لرونکي او نامیوه لرونکي نیالي او ښکلاییز بوټي کرل کېږي.